کول چا کول چې ما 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 کول ګیر چا بل دامونه دي ګیر شم د بازارونه سیم خوار جالونه دي ګیر شم د بازارونه او ګیر شم د بازارونه چا کول چې ما کول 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 ګیر چا بل دامونه دي ګیر شم د بازارونه سیم خوار جالونه دي ګیر شم د بازارونه او ګیر شم د بازارونه چا کول چې ما کول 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 چا کول چې ما ماما هوی بخیر جوړ تکړه خوشحاله څنګه یې طبیعت دې ښه دی وایه که نه نور څنګه چل دی پلار دې څنګه دی اوس خو به د خیره زلمی شوي که خیر یې تره دې څنګه دی ټول ښه دي خو ته ما ونه پېژندې خو دې نه پېژنم ته یې په ایمان وایې چې ته ونه پېژندم نه ته ما ونه پېژندې اوره راشئ خلکو راجمع شئ اوره زه ونه پېژندم په یو سکول کې سبق ویلی دی ما نه پېژنې سکول کې وایي او که نه ته په پنځم کې او ته په شپږم کې وم او ته د منیټر وم یا چې به مې کې وایلي ير دي دن ګلابي پرېږده که نه موږ سره ټوکې مه کوه که نه زما نوم ګلابي نه دی زما نوم رحیم دی رحیم نه مړه رحیمي او رحیمي په خیر جوړ تکړه څنګه رحیمي وایه که نه پلار دې څنګه دی ګوره ستا پلار سره ما ډېر ښه تعلق دی ګورې ته به دا منې که نه بېګا مې پېې په هوټل کې یاره دومره خیر ته دود پسې چویس کړي دي تپوس دې کولی شي دا تصاقب به کوې زما پلار په یو کال کې وفات شو نه نو څنګه مړ شو دغه کله مړ شو ولې مړ شو کار کې ویګن سره اکسیډنټ کړی و نو اکسیډنټ یې ویګن سره ولې کولو ما ته نه خراب نو ما ته څه پته ده وایي نو تا ته ولې پته نشته زه ځم یار زما کار دی څه کار دی کار دی ولې دې کار دی ولې دې کار دی کور ته څه سود سودا وړه نه نو سود سودا ولې وړې سود سودا څه په لیونه واورېدل لیونې څوک لیونې ولې لیونې کوم لیونې د کوم دی لیونې زما کار دی نه نه دا راته که نه چې دا پلار دې ولې مړ شو نیټې پوره و مړ شو نیټه خو پوره وه نو مړ کېدو خو به نه که نه دا شیدا وګورې مړ کېدو دا زامن دي نن سبا دا زامن دي ورته پته نشته چې پلار مې ولې مړ شو زه مړه لیونې دی مارګې خراب وای زما جمیل خان هسیا چې ته به کم ځې راشه که نه کېن دا مور به ته پسې مړه شي یا ښځې درته وایم چې غېموه را به شي که نه ولې مې د دې کور مالک د ښځو مخکې غوسه کې درته وایم چپ جمیل خان خو یو زما د نن سترګې وکړه که هغه هم رالارې موټر ووغو نو بیا هغه څوک څه پېژني چې ته کم ځای دی الله به خیر کړي ته فکر ولې کې ته ګوره چې وږی شي نو په خپله به دې کور ته راشي الله دې دله په ټولۍ کې خیر واچوي نن سبا خو ښار ته داسې خلک راغلي دي چې په رڼا ورځ خلک تښتئ وایي خورې دا دې راته څه ویل هله د جمیل خان پلاره بورکه راغلم او غار ته ورپسې ځو که جمیل خان رانه جامه تاو نو بیا به ورپسې کم ځای ګرځو چاچي ما هم دا اورېدلي دي چې ځوان زلمي کسان وختئ بیا په خرکارانو باندې خرڅ کړي او چاچي ټوله ورځ پرې کارونه کوي یو ماښام او بل ماښام په یو چپاتۍ اورېدل کوي هغه وخوري وایي زما هسیا چاچي دا مې اورېدلي دي چې شپې په ځنځیرونو باندې خوله کې وتړي چون نه تښتي هله جمیل خان پلاره ما خپل زوی نه بوځه چې کله نه جمیل خان د کور نه وتېری نو څه دې خوړلي یو که نه درته وایم د جمیل خان مور یو کې نه دی تللی هغه ورځ ما سره په اوښبه کې حلوا او ډک سکور پراټې خوړلې وې دروغ مه وایه ما کله حلوا پراټې پخ کړې وې بس ما خپل یاسین زوی نه بوځه نه نو دا زه درته دروغ وایم د شاګولي د واده پالنګونه چې په اوږده کې ټکول نو دا هر څه پکې راوړي خورې خبره خو نه یې که نه ولې خورې څه نه هغه باچا نه وه خاوند ورسره جګړه وکړه ته وګوره او د کور نه یې پلار ته راوشړله وایي خورې ما خو د هغې د خاوند هغه جګړمارې سترګې بدې شي رښتیا خور چې هغه لورې پرېږدن کړه او که نه خورې ویدن یې کړه وایي د جمیل خان پلاره ما خپل زوی نه بوځه یا بورکه په سر وم او په خپله ورپسې ځمه نه نو ته ماته ده ووایه چې دا جمیل خان ماشوم ککې دی چې څوک پرې وتښتئ په اخبار کې مې د ورکېدو اعلان لیکلی دی تصویر مې ورکړی دی والا درته وایم زلمی دی ځوان دی د خپلې ناوې د مرغم وغلی دی په خود نه دی ما ونه پوهېده چې څه بې خوړلي وي او که نه زمانې ورشې بورکه راواله شابه چې ورپسې لاړ شو شابه ښه زه بورکه راغلم او ترې
پورې غوټه که په کار کې به سره کباب را راغلو خشابه مالې در راځه او نو ول ډیډي اخبار کومه پاڼه چې ګوري هلته ټرک سړی وو هلته زوی ولګېد لارې وو هلته مرګ دلته مرګ په دې خلکو شوي څه دي اخبار کتو ته مې زړه نه کېږي بس ډیډي همداسې معاشرې سره زموږ ژوند تړل شوی دی دا واخلي صاحب او شبانه بیبي ښې مست او مزېدارې چې ویری ګډ ویری ګډ نه صاحب شکر دی اوس ګوډ نه خدای مې که خیر ښه ده تاسو هم ګوډه شوي وسه وای تاسو ته اوس پته ولګېده یم زه به یو ورځ مړ پروت یم او تاسو به رانه خبر نه شي مای ډیر سروینټ ته فلحال دا خپله جړه بنده کړه او ما ته دا ووایه چې ته چېرته روان دې مړ شوي چې ما ته پته نه ده لګېدلې ویری سټرینج سروینټ طبقه خو روزانه مري خو خیر په هغې کې د قسمت هم ډېر عمل دخل وي ته داسې وکړه چې پریکټیکلي مړ شه بیا وګوره چې زه تا پسې څومره جاړم کیدای شي یو ځل دوه ځله درې ځله زه تا پسې بېهوښ هم شم وای تاسو رښتیا وایي صاحب بالکل رښتیا خو ته پریکټیکلي مړ شه مثلا څنګه دي ته ملاکه وای وای کنه بس ما ته پته ولګېده صاحب چې تاسو ما سره څومره مینه کوئ مینه وټ مینه دا مینه څوک ده چې دی مینه نه پېژنې مینه د چا لور ده وای خدایا پاکه مینه د چا لور نه ده د یوسف خان د شیربانو په شان مینه لیلا د مجنون په شان مینه زه اوس پوه شوم د یوسف خان د شیربانو د نیا سره رشته وه خو چې د دې لیلا د مجنون د نیا سره څه رشته وه تاسو په ګوګو ګوګو نه صاحب ماړل صاحب تاسو په غوږونو کې هسې ګوګو غږېږي تاسو چېرته فلمونه نه دي لیدلي ډېر مې لیدلي دي نو په فلمونو کې چې کوم دی که نه هیرو چې کوم دی که نه هیروین ته داسې ګډه کوي ما ته ګورې تنک دندک دندک تن تنک دندک دندک تن تنک دندک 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 دا خو زموږ د فلمونو ډېر زوړ رواج دی خو هیروین ورته به یو مزېداره ګانه هم شروع کړي که نه کومه ګانه روړه بندی چې وپېرونه جانانه بیرې نرازنو چې وزنګونه زما داسې به چې په غوسه شي کونټی را واخلي ما پېښه اوس را به وینه ټیک ده زه اوس پوه شوم چې د جانان کله به د خوراک دپاره څه نو هغې به ورله بیرې ورکوي یعنې مینه بیره او بیره مینه دلګه تا خو زه د مینې په مطلب پوه نه کړم تاسو به یو خدای پاک پوه کړي
اگر اوزه برادر ما ته پته نه وه چې زما د ملک خلک به ما سره دومره مینه کوي تاسو خو په ما جګړه راکوله کاش چې تاسو له انګلند کې هم وئ ټیک دی وي دغسې موږ په خپلو کې مینه ناک وخت یو خو ښه ده چې تا ته د ملک د خلکو د مینې پته ولګېده او زه ډېر هاپي شوم صاحبه کوم ځای ته به ځو دې خوا راشه دا کوم ځای دی دا خو کاغذ دی او کږې وږې کرښې دي او نه برادر ګوره دا ایرپورټ دی دا نو دا خو پکې لا ولاړ یو که نه ایرپورټ کې او نه برادر په دې لاره به ځم او زه به دلته کوزېږم دا کوم ځای دی ما ته څه پته دا کوم ځای دی خو دا خو د اوبو سرک وران کړی دی او په سنه شنۍ باندې خښته جوړه شوې ده نه برادر دا خښته نه ده دا آبادي ده او زه به فلحال دلته تلل غواړم صاحب تاسو د کوم ځای نه راغلي او تاسو څه ویل I came from England زه د انګلند نه راغلی یم پوه شوم په رومبي ځل راغلي بالکل برادر زه شان یم زما نوم شان دی د الله شان دی نو راځه ګاډي کې کېنه ګینې اوس به دې رانه څوک په مخه کې پلیز راته شابه اوکې برادر راځه کېنه نو به یې پوه کړم زه دلته خپل شب ځای ناست بلکوم زما رشتهداران به وي دلته کېنې هی انشاءالله زه ته به یې ضرور رسوم ښه کېنې اوکې My cab. Slightly off here, huh? Okay. چې د کوره راوتې درته مې ویلي وو چې پټ مخمګر ته پرو بځې دا د دویم ترس دی خو ته د چا خبره منې انګسیږم اخیستې مه کنه چپ رینګه مه کوه سله مې غوسه کې وای جمیل خان باسه جوجو کم ځای باسه مې خوړلې دي او کنه راورسېدو او هغه مخامخ کورونه ویني بالکل بینم دغه ځای دی یعنی د نقشې په مطابق دا ټیک ځای دی څومره نه ټیک دی د نقشې په مطابق زه کوم کار ته ورشم یاره زما په خیال هغه شین دیوال نه بالکل په نقشه کې چې ده که نه شنه خښته جوړه شوې ده همدغه ځای دی یس هغه برډ چې پې ګرځې ټپوسان دي ټپوسان دا څه نوی مرغه دی او جی دا مرغه دلته کې عام و خاص دی اوکې څومره رقم شو بچې جي کېږي خو ډېرې خو ته مېلمه یې ستا خدمت و عزت زموږ فرض دی که درسره نه وي نو خیر دی 2,000 روپۍ راکړه او که درسره وي بیا هم 2,000 روپۍ راکړه ریټ به درسره خیاطې وکړم 2,000 روپۍ دا خو ډېره دی دلته ډېره مهنګۍ ده او ما خوښه مې په سره ډېر ملته یو بس جي غریبي ده که نه ما خو په لنډه راوسوې غربت دی اوکې دا واخله مهرباني جي اوکې برادر اوکې زه خدای دې مل شه From a straight village. Thanks God چې زه د به تکلیف راورسولم څومره به زما رشتهدار خوشحاله شي My straight village. What's happening? What is this? What's wrong with you? Oh my hat. What is this? ومتى شو مدرسي تبردو قرون طنيغ رانو دي بيشر ملاخو I can't ما سپارتا دا په انګلند کې خو موږ بل کړه بغیر د اجازه ته هم داسې ورځو
نه ډوه نه شراب صرف هاي وایو بیا مودرې که سپي در پسې کوم چې نابوله ده لکه کیمه سپی what سپی oh dogs oh my god کباب ورکتل نه محمود ډېر مزېدار کباب و ها ډېر خوند وکړو دا چا پخ کړي دا جیما پخ چا پخ کړي ډېر مزېدار و دا څنګه دا تا دوکان کې چې دا څومره نن نه تکنو کباب خوري ګینه مګورې پیسې نه لخوا ان شاء الله پیسې به زه درکوم ها یانکه چې خان خو پیسې را نه کړې او روان شو حالا څه په داسې طریقه ورته یادې کا ورې خفه درنه نشي گاک ته گاکا الا ورمنډه کا وای یاد کای جی دغه کولو دروازه کولو کا ما خار ته ورسره شه حاجی دروازه کولو کا راځي جی کینې جی خار ته به مې رسې ښه ان شاء الله یا الله ته مې دې په مخارا ولې ستړی شوم دا د پاسه څه وخت شو خدایا چې جمیل خان زوی باندې کم ځای کېږه راځه زه خو یم داسې ځو هله هله دا دی ناست دی هله راځه هله هله بیا زه دې پلار یم ودرېږه موټر ودروه کلی کې کاکا باران شوی دی او که نه شوی موټر ودروه موږ تا پسې راغلي یو مې کباب او روټۍ هم دله راوړي کاکا بنگلې ته راشه بنگلې ته راشه کاکا بنگلې ته راشه خانه بیا ودرېږه ودرېږه در دام په ګوتو راغله زنده ګوتو ووتو اوس به څه کوم ته ماته یې نه ولاړ وې ورمنډه کړې مې دی وکنه نصیب مې ورمنډه کړې وې هغه برګي ګوراله خانه مو کړې دا عمر زما ته منډو دی هله راځه په دغه لار باندې ځو چېرته به د موټر نه کوز شوی هله صاحب تو په کسان دي تاسو د فلټ باره کې څه خبره کې تاسو ته ملاوېدل غواړي څوک صاحب یو خو داسې زنانه ښکاري خو دې سړی او بل زما په خیال دی چې غاړې ته د ګوبیانو پڼ تړلی دی لکه چې تاسو له راوړي ګوبیانو پڼ هغې ته څنګه ولګېدم چې زما د ګوبیانو ډش ډېر خوښي خیر دا خبره به م چا دښمن غوره کړي ته ورشه او هغې راوله ډېره ښه دی صاحب راځئ ملګري راځئ د حضور په خدمت کې حاضر دي شو راځئ راځئ پلیز کینئ مهرباني زه ستاسو مهرباني شاګرده د تبلو بوج د اوږې نه ښکته کېده په یو وړخ بلکل کوږ شوې حضور زه ستاسو د خپو خاورې استاد جانې موسیقي زما په وینه کې اخلې شوې ده او تاسو ته خو به پته وي که نه چې موسیقي د روح غذا ده او شکر دی په دې غذا کې زه خودکفیل یم خو صاحب دا هر څه زه د خېټې د غذا دپاره کوم جرمنه جی دې خوا راشه جی ته دې خلکو ته ډېر په غور ګورې دې پېژنې څه صاحب یعنې ټول ستاسو په شان ښکاري وړخ ته شګنې نوموم ډېره ښه ده ډېره ښه ده صاحب ښه نو تاسو فلیټ اغوښتل دا به د حضور مونږ سره مهرباني وي د حضور مرتبه دې بلند وي دا حضور څوک دی دا حضور ما ستاسو شان کې وي مهرباني کرایه به ګورم 2000 روپۍ بالکل صاحب بالکل مونږ ته منظوره ده تا ته پته ده چې ما دا فلیټ تاله په کرایه ولې درکړو ځکه چې زما هم د موسیقۍ سره ډېره زیاته مینه ده ډېره نه ډېره نه دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده حضور مونږ سره شامل شئ ډېر عزت به مو وي نه بس د اورېدو دا هدف دی شاګرده تبله سور کې کا او بنده کوته شه چې حضور ته د خپل فن مظاهره وښیو او واچولا سنا
غواړو زه هیڅ خبره نه ده. بیا د سره بیا د سره بیا د سره صبر صبر او اچولا سنا په ما باندې اچولا سنا په ما باندې بلورنا په دنیا باندې بلورنا په دنیا باندې اسې زما لاسونه اوزګار نه دي ډېره. زما دا سرونټ هم ځان سره شاګرد کې د ریټایرمنټ نه پس پیدا فن پکار راشي. هلا د جمیل خان مور هغه دی ولاړ دی نه هغه مینه یا لکه ودرېږه چې لاړ نه شي کنه په دې کوټه دې ونه مګورې تاسو د سره مې ثبت کړی هلا راځه را پاتې دا ته وایم ودرېږه همدلته ودرېږه چې ونه تختې ګورې دا کوټه دله را بغومه ګورې یا کاکا ما نه څه ګناه شوې ده د رحم اپیل درته کوم پرې مې ده یا لکه درته وایم ودرېږه پنځه موټر شیشه دله ماتومه ګورې کاکا په خوله خبرې کوه ګزار باندې کې ګورې نه ته ما ته دا ووایه چې په موټر کې مې در سره جمیل خان زوی ناست و هغه دې چېرته کوز کو زیه هغه بې خوده دی اینې راته ووایه که نه چې کوم ځای دې کوز کو او اوس پوه شوم ما وی چې څه چل دی هغه ستاسو زوی دی اینې زه راته وایم دا مور پسې نهره ګرځي کاکا زه په هغه پوه نه شوم په لاره کې ټرافیک زیات و زه ودرېدم چې وروسته مې وکتل سړی نه و کاکا ستا وینې خو چاته پیرې نه نه بچې ته کوم ځای ولاړ دی هغه سوري پل سره هله ښځې راځه هلته به چېرته ګرځي هله راځه چې ځو هله راځه راپسې چې لاړو بلا وه برکت یې نه توري چاچی میمه باجی را دلته ګوره بې پړوني مه ګرځه ډېره بده خبره ده So, زه وایي دا خو زه نه دا خو بل شی دی Yes, brother, زه فیمل نه یم دغه د کوم ځای نه راغلی زه د انګلند نه راغلی یم او په خیر جوړ تکړه په خیر څنګه لې انګلند کې ګاونډیان دې څنګه وو ټیک ټاک خو جوړو ټول ټیکو تھینکس دا راشه دلته کېنه دا راته وایه که نه چې په انګلند کې د کوم کلي مانچسټر او د ماچسو کارخانه هم ده ماچس به هم خرڅول دا برادر زه دلته خپل شجره نصب لټوم شجر و نصب لټې نو دلته مازغه دي خراب دي کنه دلته څنګه لټې دلته څه دي رکشه کې راغی کنه نو کله رکشه کې بدل شجر و نصب پاتې هغه کې بدل لټولې کنه زما مطلب د خپل رشته دار لټوم دا دا وایي کنه بلا دغه نو ملاقات دې وسره شو خپلوانو سره نو برادر فلحال خو هوټل پسې ګرځم خو ټول ډک دی پته نشته چې دا شپه به چېرته تېروم د شپې ذکر کوي د شپې خو چې دومره غم ونه کوي یا د شپې خبره وکړه زما خیال دی ډاکا اچوي ایله خو ګیر شو یعنی په کلي د ډاکا اچولو خبره کوي کم ځای کلی کې ګوره یو ډاکې اچوي هواره ګردي کوي ستاسو څه خیال چې مانه به بچي او سپی ماما په خیر جوړ تکړه سپی ماما دې ګوره څنګه خي زما خیال جوړي پلار دنه ورک شوی دی زما فکر مو ښه بالکل دومره فکر وکړي موږ سره بدل د شپه تیره کې چلونه بلچا ته خویا هواره ګردي کوي د شپې کم ته ډاکا چل ډاکې مارو دا وای غپ لګي کنه موږ سره غپ لګي دا ته مونږ خو دې کني دا در باندې کوم ولی تماچه ډس کوي نه نشي نه نو چته مبوزي مهمان خانه ته بوزم او پلیز پولیسمن مونږ خو پرابلم کوي نو تا ته څه پرابلم دی چېرته بوځې خو شکل ته ډاکوانه دی د لوی لوی ویښتو ته جو ګوره ان شاء الله د کپره به درله گنجې کوم وړاندې شه دا دې کوم ولې راکا دې کوم ولې
هم یې وکړې مراکو چې کوم مراکو ته هم داسې نه پوهېږې دا زه لکه ګورې وای دا دیکه ولې راکړه دا زه تاته دیکه سټارټ کړم زه ولې مخکې شه درته وایم हेलो जी हाँ जी जी तब कार खुश हो जी जी लो जी हाँ हाँ ठीक सो जी ठीक दा हेलो फिक्र मत हो जी ठीक है जी आओ जी ठीक है जी अब ओशी जी हाँ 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 जी जी ठीक है जी अब ओशी जी ओके जी ओके फिक्र मत हो आज हमारी पियो हमारी मोहरी जी ओके जी तो उसके نو چې وختي راسي همداسې کینولي تاسو را نه کې چې مسکلي دی او کنم دې سکلي نو څوک داسې کې مېلمنو سره لکه چې تا موږ سره وکړه درشم بیا به نستعمل مسجاو کما نه جی خدای مې عزت وکړي بس مېلمستیا ته به نور ضرورت نشي چې موږ به لاړ شو که نه او بیا به انشاءالله کله چکر ولګو زه نشم ودرېږئ شاته تاسو چېرته ځئ صاحب که ستاسو اجازت وي نو د دواړه په 109 کې چالان کوم خو ستا د چالان ډېر تاجي ده سبا پې FIR کړ کا نور نه ستړی یم یو شپه تېره به کي ګوره پولیس برادر اخر زمون کسو څه دی موږ ولې دلته شپه وکړو پرېږده چې ځو چپ شه بله خبره ونه کې ګورې نه چې خان ستړی دی دا یوه شپه موږ سره تېره کړې که نه جی که نه نو خو تاسو د پاره وي کوم چې کنه تاسو به جی تکلیف کنه بسترې به وروړي جی کټونه به وروړي نو بس خنه نه چې مونږ لاړ شو بیا به جی په خدای باندې بار کوي بیا به غف شو را شو کنه صد غلی شه مخکې شئ مخکې شئ ما پولیس مو پاسا پاسا لکه مکو خوب تم پرېږده مکو پاسه کې نیوله ته دیوام لته راکه کنه لته راکه چې دی خپو پورې چمړې کېږم کنه د سپکې له درولم مو کنه خوب پرېږدي پاسا زه چې مونږ کوم ځای کې پولیس مان د ناشته انتظام شته دا چلو که سپی ماما چې مونږ له به همدلته چای وروړي که نه دوه پراټې به ما له وروړي او یو پراټه دله وروړه بس چای به همدلته وڅښو زه ورشم ورته نه ځان شي شابه لمنډه تاسو مهرباني وکړئ خانم غواړي هلته پراټې هم دي دومره پراټې به در باندې وخورم دومره پراټې به در باندې وخورم چې تاسو به همیشه یاد ساتئ انشاءالله خدای مې عزت وکړي ودې کته څومره مېلمه دوست خلک دي خدای پاک هم په هغه جهان کې پکار راولي راپاسه ته انشاءالله راځه څنګه جی خیر دی جی یاره جی تاسو جی په خدای باندې اعتبار کوئ جی چې چا سره جی زه د سهار جی ګرمې ګرمې پراټې نه خورم کنه جی نو دا ځان راته بالکل بوتل بوتل ښکاري جی چای پراټې خورې او که جی زه خو چې چا سره چې ګرمې ګرمې پراټې نه خورم کنه تاسو جی په خدای باندې اعتبار کوئ جی چې بالکل مازغه مې کار نه کوي جی یا لکه زمانه خورم بیا دو ګرمې ګرمې پراټې وخوره خدای دې عزت وکړه الله دې بادشاه کا جی ضروري شته پراټې دا ولې جی دا خو ولم جی پراټې دې وخوړې وای کم زم ډاکه غورځوله د شپې هم څه کول کومه ډاکه جی وای ګن سرمن درنه وباسم کومه سرمن جی نه په بازار کې د شپې څه کول کوم بازار کې جی کم ځای چې راوستي وای کوم ځای مونږ راوستي ها اوس تیرا ته ځان پاگل کړو کم پاگل جی پلیز پولیس برادر پلیز منګه ډاکوان نه یو منګه ډېر شریف خلک یو لکه ستاسو شناختی کارت وباسه شریفان د شذل ببریدي هم شناختی کارت وباسه دا واخله برادر څه شي دی جی یا لکه دا نسه کېږي پلیز تاسو کېنئ تشریف کېنئ یا لکه ورشه چې یو پراټې راوړه پولیس برادر زه د انګلند نه راغلی یم هوټل کې کامران نه مې لاوېده اوس تاسو د پولیس مان زموږ ډېر انسالته کړلو او دلته یې راوستلو یا لکه دا څه کړي دي پلیز دا موږ بیا معافي غواړو اوکې تھینک یو مسټر الله شکر دی دې ډېر لوی غم نه خلاص کړو خدای وهليه سړی ته ورته پوس وکړي ته هم ګور نه به خلک را په مخه کې ورشه اول ځای ته روڼ چر وړه دا جی رودنامچه یا خانم یا سیما دې مې بېدرکه شوې دی
مور بس بجړه جړه ځان مړ کو خان خدای ته وګوره ما سره څه مدد وکړه اورې که نه ارم کاکا کوم نه ما ماشوم د څومره مودې دی خان دغه د پنځه ویشتو د دېرشو او څلوېښتو کالو منځ کې دی د ګلی په کال شوی او د کلي نه پنځمه ورته چې بېدرکه شوی دی کاکا دا حقوق زلمی دی را به شي نه که نه خان مازغې لږ بې خوده غونته دي په ځان نه دی دنیا څه ده تولیا نشته ورسره کاکا تولیا نه هولیا یعنی قد رنګ روغلې څنګه دی صاحب دا دی په اخبار کې تصویر راغلی دی دا دی بلکل هم دا دی ها دا خو تاسو لږ ساعت وړاندې یو انګریز مېل پسې لاړلو زه ورځې ډېلر بني تللی الله دې سره ښه شه خان خو خان انور پرېواته طرف ته تللی او که انور خاته طرف ته تللی دی ورځې ډېلر بني تللی ورشئ هله خارو راځه لرې بنۍ تللی شاباله راځه اسې لورې تا خو د تلو تیاري وکړه که نه او ډېډي مازدیګر به کلي ته ځو که نه او بچې هغه استاد جان ته مې سوال جواب کړی دی او راسره بل ګاډي کې لاړ شي د زمیندار د زوی واده دی ما یې د شپې به په اجره کې څه ټنګ ټکور وکړي د کلي دا خلک به خوشحاله شي تیاري وکړه که نه او ډېډي مازدیګر به کلي ته ځو که نه او بچې هغه استاد جان ته مې سوال جواب کړی دی او راسره بل ګاډي کې لاړ شي د زمیندار د زوی واده دی ما یې د شپې به په اجره کې څه ټنګ ټکور وکړي د کلي دا خلک به خوشحاله شي دا جرمن څه شو زما خیال دی وختي داسې بوټان پالش کوي مسټر جرمن دا ته زما بوټان پالش کې او که د دې نه جوس وباسې درغلم صاحب درغلم داسې بوټان مې ته پالش که داسې بوټان مې ته پالش که چې یاد به ساتئ صاحب څومره پیسې شوې څه صاحب زه پالشي نه یم زه جرمن یم جرمن هو ویری ګډ اسې دا زړه مې غواړي چې تا له انعام درکړم ډېره مهرباني صاحب ډېره مهرباني اصل کې ما ته د انعام نن سبا ډېر زیات ضرورت دی دا کونټې راکړه بچي په کونټې څه کوئ صاحب تا له انعام درکوم که نه زه محسوس کوم چې تا ته د انعام واقعي ضرورت دی نو دا ملا را دې خوا که حاجي دا ملا را دې خوا که حاجي وای جي وای که حاجي وای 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 بس جي وای جي وای جي دا تاسو څه کوئ صاحب ما څومره غوارض تاسو په بوټانو باندې وکړه دوه ګرنجې مې پې برش والو او د هغې په بدل کې تاسو ما په ملا په کونډۍ وهئ نه نو تا ته چا وایي چې په بوټانو په دومره په زوره برش ووه چې د یو مخوکه مشرق ته او د بل مخوکه مغرب ته لاړه شي نو زه به په کوم اړخ ځم موږ حاضر شو د دغه د راتلو اجازت غواړو مسټر جرمن جی جی ورشه ودې راوله ډېره ښه ده جي راځئ جي راځئ راځئ هر کله راشي وړي وایي حضور السلام علیکم حضور ستاسو د اډر مطابق مونږ حاضر شو وړوکیا تبله سر کې کا حضور نوې سندره مې تیار کړې ده او هغه تاسو ته اورول غواړو که اجازت وي بالکل اجازت مهرباني مهرباني 1 2 3 4 हवा वतन का खींचा बिना सफा सेल पतामाते तोरा कौन बना सफा सेल पतामाते तोरा कौन बना सफा वलाड़ तो बस दूल्हे की जिना सफा सेल पतामाते तोरा कौन बना सफा सेल पतामाते तोरा और बना आओ तो हम पुलिस रा पस गर्जी सफा सेल पतामाते तोरा और बला सफा सेल पतामाते तोरा और बला ست جانان پیارا لخر شوی لما سپا سے پتا غم کومړه ای ته ګوره چې زه تا ته د شجرو نسب پیدا کوم که نه ته ګوره ورته ښه دا کوم ځای ده دا کوم ځای دی پاټه نشته دا نشه ده او دا کوم ځای دی دا کوم ځای دی دا هم راته پاټه نشته دا هم د پته نشته او دا هم د پته نشته دا به پرېږده بیا دواړه پرېږده خیر دی دا خو به ته پته وي دا کوم ځای ده دا کوم ځای دا هم راته پاټه نشته دا هم د پته نشته دا هم پته دا به مړه دا ګورې دا ورېږه خبر وکړه مړه دا خو ته معلومي دا به ته معلومي ځه دا به ته معلومي برادر دا ټول رایټنګ رن شوی دی ما ته هیڅ پاټه نشته نه نو ته دلته څه راغلی دا نقشه تاله چا درکړې ده دا ما ته زما ګرانډ ګرانډ فادر راکړی ده دا ګرنیټ قادر څوک دی
تا د ایجوکیشن مسله ده برادر ګرنیټ نه زما ګریډ زه تا څنګه پوه کوم لوک یعنی زما د فادر دا راکړې ده فادر نه دا لا کم ځوان دی چې په ځان یې دوه نومونه ایښي مطلب زما د پلار نیکه یاد او سړیا مازغه دې راله خراب که نیکه به دلته نقشې خرڅولي او نه برادر هغه ماته د ډېرې کیسې کړې دي چې څومره ښکلی کانټري ده زما هغه ماته د پښتو هم ښکلی ده یاره والله باندې دا پښتو څوک داسې وي لکه دا تی چې وي ولې زما پښتو ټیک نه ده مړه په پښتو داسې خوله خوځې لکه ته به ګنې جوړي برادر پلیز ما ته پرېږده دا پرېږده مازغه دې راله خراب کړه مړه په خبره اډو دغه نه کړی دی دا مردان دی دا مردان Oh yes, مردان دا نام ماته زما ګرانډ فادر اخیستی و اوکې دا مردان دی نه مردان دومره وړوکی څنګه شو برادر دا مرد دی دا څه ده لاس نه خوږه د لاس لاندې مردان دا نه ولي مثال دی که نه لکه مثال کو دا مردان دی او د مردان نه موږ روان شو که نه روان یو 400 ته ورسېدو 400 دا نام یې مراته اخیستی و بلکل رایت شو همدا دې منځ کې اخوا دېخوا چرته زما علاقه ده نو د کلي د څه نوم دی د کلي نوم د څه دی پته نشته زه مړه لرې شه داسې چل کوو پرېږده په سر دې وخوري مړه بله طریقه کوو ښه داسې اوس مونږ رکشه کې کېناستو ټیک ده رکشه کې کېناستې ځان کلکه ښه چې ته د رکشې نوم نه غورځوې که نه ضروره زه د خیره دا ته څه کوې برادر خو نه رکشه کې کېناستې چې ته ونه غورځوې که نه بریک شه کوشه برادر ډونټ مایند ته ماته ګډوډ ښکارې نه که نه هریچند ته ورسېدو که نه هریچند ته Oh, good name, Harry-chan. بس دا ستا کلی دی دا هریچند ستا کلی دی برادر دا زما دوست دی هری-چند دا څه لیونی دی مازغې کار نه کوي هریچند ستا څنګه دوست دی دا زما دوست دی په انګلند کې انګلینډ نه ستا دوست دلته څنګه راورسېدو مازغه دې بیخي کار نه کوي مکمل لیونی مړه پاسه یاره تا باندې لږ کباب روټۍ خورم چې مازغه دې لږ پځې شي بند کړه راځه پاسه راځه بس پاسه دا به خپله لاس دا پرېږده دا دا مخکې شه ونیسه پرېږده کنګاله ونیسه Let me help you. راځه ما راځه مېلمه راځه ما سره زه راځه مړه ته لیونو باندې اورېدلي لیوني دې خوا راځه دې خوا راځه نربخي بس ما غلار ټیک ده څه مصیبت دی ته څه کوې برادر داسې راځه دې خوا راځه دا به دې راځه ډیډي دا تاسو چېرته روان شوې نو بچې د قانون مطابق زه اکبر صاحب سره منشي یم که نه هغه منشي یم که بچې نو هغه کلي ته تللی بچې زه پیسې درڅوم ښه ډیډي چې دا ممي مې بیا ولې تندی پړسولی دی نو بچې که رښتیا را باندې وې که نه نو د مور د هر وخت تندی پړسېدلي نو بچې زه اوس د قانون مطابق ګوره ډېرې خبرې نه کوم هسې نه چاته چې ټک رایانې کې په پوزه باندې وکړم دا بیا پلار او لور څه پټې پټې خبرې کوئ چې زما نه یې پټوئ نو پټې خبرې به نه کوو په تا باندې زما خبرې اساس کوي باندې زما خبرې ها زه تاته د عقل نه ډکې خبرې کوم چې د قانون مطابق زما نه عقل دې زده کړي خو متا چې په تا باندې ساسه کې زما خبرې او ولې دا بیا څه وشو او ما ته پته ده چې تا څومره قانون زده کړی دی ټوله ورځ په کچرو کې ناست وې عرضي نویس دې ځان نه جوړ کړی درخواست قدرې در باندې چا لیکلو نه او کې ماته د قانون خبرې ته ماته ته ووایه چې ته په قانون باندې پوهېږې دې چې اوس کلو ته مې پرېږدې او که نه بالکل د قانون مطابق ته پرېږدم چې هېڅکل ستا حق دی چې اوس کا خو لوی 20 کاله یې سره دې ښار کې تېر کړو خو دې د پیالې نه وو 40 زده نه کړو دې پیالې ته وګوره غریبه داسې خفه ده لکه چې چا پې د پانسۍ اډر خې جوړې وي نه او ته ماته دا ووایه دا کونډه دا کپنې والا د څه دپاره جوړه کړې ده ماته دا ووایه ته چپ کېږې او که نه که پاسم ده نه څومره مزدار چای پخ کړي نظر مشي لولي دا چای پخ کړي که نه ته به یې چای نه بچو کې اما تاسو به دا ټولې یو شېدل اوبه یې وړي دي بالکل د قانون مطابق خبره کوم لولي چې کله ټلیفون راشي که نه نو مور دې ورته حال او په دې څه وایي څوک یې سړیا څوک خبرې کوې تا سره د کار دی چې کله زنانو ټلیفون راشي نو بند یې کړي دا اوس هم په ما یادېږي
وي چاته ما باندې په رانه ودی د قانون مطابق بچي ته ماته نه لو کنه دې ته نو نه مو ته نه لږه شو ښه نه ډیډي زما څه کار دی چې د نادرینو پر داخله نادره دا څوک ده اوس پوه شوم اخر دې د لور د خولې نه خبره ووته که نه ځکه د پلار سره پټې پټې خبرې کولې نو ممي څه چلو شو نادري ته مې پلار هیڅ څه وایي خو بس د شناختي کارت تپوس دې کوي که نه په هر څه پوهېږم شناختي کارت هسې بهانه ده دا نادره د خدای یو ځل په ګوتو راولي بیا به ورته خبرې کوو کول چې ما کول چا کول چې ما کول چا کول چې ما کول برادر زه درسته راکړم کله ته به همداسې ساده اوسه او کنه مړه رو رو روان یو کنه د خیره که خدای کړي خیر کنه بل ورځ به کلی دور شو ها غم مکو او نو برادر تاکسی کې جو تاکسی I'm too tired. Here I am. او په خیر جوړ تګړه څنګه یې هی طبیعت ښه دی ها خو زه نه پرېږدم ولې ته خو زما ټیکسي نه غله په غلا کوشې وې رو بس زما هغه 100 روپۍ کړې شوبه نږدې رانجې کمې پیسې شوبه ټیکسي کې مې چې صدر ته بوتلې وې کوم صدر ته د ښار نه صدر ته نه تا ته چا وې چې زه دې بوتلم نه به دې بوتلم ته خو ماته پاگل ښکارې رښتیا تا پسې خو مور پلار ښار ته راغلي وو نږدې مه راځه ښه مه راځه به چل ول رانه پیسې اخلي ما پسې مور پلار سره راغلي او پلیز برادر پلیز جګړه مه کوئ ته تا سره خو کم از کم نظم تا ما سره فراډ کړی غلط ځای کې دې کوش کړم غلطې دروازې ته دې بوتلی هلته دې په فیمه لاسه وټکولم او دې کته کنه فراډ تا کړی ما یاد دی انسان مې ډاونی هغه دی ولا کې देखि زما څه کسرو देखि زما څه کسرو تا خو زه نقشې په مدد بوتلم کنه دا خپل گاډي وګڼي یو ځل به خیر دې بیا بوزم نو برادر تا ما سره دوکه کړې ده او 2000 روپۍ دې رانه واخیستی never تا سره زه نه ځم نو نه دا ولې دا موږ دا کارونه کوي پیدا کنه جی وی پښې جوړ بالکل کی بچی دي بالکل خدیجی خدای دوه خاجي یو پیسې هم درنه عالم مفت هم بوزم تاسو خو ما ویلې کنه دا خپل گاډي وګڼئ Okay, let's move. Brother, let's go. انا ولا كديك واچو تعال ولا تكم زمون دي كنا وركا خادم برادر ديخو ماشي كده ها ثم تستكلم لي وقول وتخاف ثم تستكلم لي ها Wow! What a beautiful place! Mind blowing! خواخد شو كنا Very good! شكري بمدر كون خا دا شكري بدر كون Okay brother! Dera مهرباني! تزا okay? بالکل جی کو بخیلا د سروي نو 0 روپے راکړي او په سنوي نو خیر دی یو نیم 0 روپے راکړي What? تا خو چې مفتم بازم مفت مې راوستي جی دا خو نه پېټرول پیسې لم اے جی غریبی ده کنه جی غریبی یعنی ته پور معنی بالکل پورا دی ما ته پته ده ښه اوکې دا واخله مهرباني جی کو بل څه خدمتي کنه ان شاء الله داسې هم بیا مفت وزم خجی اوکې زلاړم جی دا کار کوا برادر ټماټو دا و چې چاټه بازو نه نو تارا وستم کنه
نیک بزو کنه داسې نیک بزو زما خیال دا نقشه به مړه دې خو مونږ خو لیونی خو دې کاغذ دې مړه خدای ته وګوره مړه خدای ته وګوره بس زه شابه له مخکې شم مړه مونږ دې لیونی شابه راځه اعظم کلی دی اعظم کلی دی واو پکې بیا وي واه واه What a beautiful place زه شابه خپل ګاډي د پسرانه زه د خپل ګاډي په انتظار ولاړ یم اصل کې زموږ خوشبګاته ګاډي دي خو پته نه لګي او را یاد شول یو ګاډي مې ډیډي بوتلی دی تا ته خو پته ده چې ډیډي مې ډېر لوی کاروبار دی او جایداد هم دی نو ډیډي مې فارغه نه او یو ګاډي مې ممي بوتلی دی تا ته خو پته چې ممي مې سوشل قانون کې ډېره حصه اخلي که نه او نو یو ګاډي په ورکشاپ کې دی خو خیر زه به لاړه شم زما اندازه بس کې ولاړ شم زه به اوس په بس کې ځم نیور زه چې کله نه پیدا شوم بس کې مې چارې سور نیندره کړې جی میډم حیدرآباد کې چې کومه هغه لویه بنګله ده هلته ځم څو پیسې به اخلې تاسو نه به یو 250 روپۍ واخلم ما سره 100 روپۍ دي نورې نشته ها ښځه راځي کښېني ته که ما سره ځې نو زه به تا ورسوم ګینې ما سره لاړ شه زما کور نه به زما ډرایور بوځي له مهرباني زه به بس کې لاړ شم بای میډم په 100 روپۍ خو موږ د موټر پایم نه تاو خو غریبه راته ښکاره شوې ځکه مې موټر کې کېنولې څه ته یو معمولي ټیکسي ډرایور سړی خپل ګاډی چلو تا ته زموږ د جایداد د کارخانو او د موټر د شمېر پته نشته هغه خو راپسې نن ګاډی نه راغلی میډم زه هم څه ټیکسي ډرایور خو نه یم تقریبا 15 ټیکسیان مې چلېږي او د ډیډي مې په ملکونو کې ډېر لوی کاروبار دی دا خو نن یو ډرایور نه و ما یې ته راشه وګوره چې ډرایوران څومره ګټي هم والا څومره راکوي اوه ښه زما خیال دی دا ټول ډرایوران یو شان دي زما ډرایور هم روزانه مانه 1000 روپۍ پټرول راکوي او صرف ما بوځي او راولي او چې ګورې نو یې پټرول ختم دي خو خیر غریب خلک دي زه هم پروا نه ساتم بالکل زما غوندې تاسو مې یې زه هم د پیسو ډېره پروا نه ساتم نه میډم خو تا راپار راغلی پیسې نه اخلم نه دا واخله نه میډم هېڅ فرق مې نه پرځي کم از کم زه خو څه ټیکسي ډرایور خو نه یم که نه نو راځئ ما سره یو کپ چیر دا زموږ خپله بنګله ده شرمېږم نه میډم بیا به شي ښه اوکې یاره جینۍ ده څه جال به ورته غوړول غواړي پرنسه السلام علیکم کاکا السلام علیکم کاکا څنګه یې بچی دې ښه دي کاکا ډېره موده پس مې لیدې کاکا څنګه ښه ما ونه پېژنې ما ونه پېژنې راشه زه چلېږم زه ما نه پېژنې نو زه خو دې د مدیر هسې پېژنم او ته ما نه پېژنې زه به څنګه پېژنې قانون مطابق همدغه خو زه ویمه که نه چې په ایمان کې دې زه پېژنم چې ته څوک یې انکل پلیز چې خفه نه شې ته کله کله ما سره هم ټوکې کوي اکچولی زه دې علاقې کې خپل فیملی بیکګراوند خپل رشته دار لټوم دا وګوره میپ یعنې نقشه دې علاقې کې به چېرته زما رشته دار وي زما کلی به وي بچې په دې نقشه کې خو هېڅ نه ښکاري که نه هېڅ نه ښکاري هېڅ هم نشته پکې د دې لکیر خو ټول وړاندې شوي دي بلې په دې نقشه زه نه پوهېږم ښه ده قانون مطابق نه پوهېږم پرې نو ته په څنګه نه پوهېږې او ولې پرې نه پوهېږې
دغه ته دې کلی اوسیدونکو او ته نه پوهیږي یم کنه دې کلی اوسیدونکو یم د دې قانون مطابق خو پوهیږم په نظر نه چې دې کلی ته اوسیدونکو او بیا نه پوهیږي دا خو بالکل مکمل ناجایزه کې څنګه نه پوهیږي نه دا ته څنګه قانون مطابق خبرې کوي دا د قانون مطابق ټیک خبرې کوم برادر پلیز الډر برادر خفانه شي زه د انګلند نه راغلی ما ته هیڅ معلومات نشته خانه بیا راځه ما سره کنه زه به د اکبر صاحب له بوزم کې دې چې د قانون مطابق په نقشه باندې پوه شي نو تاسو وایي کنه سړیا هلته به کباب مخروزه نو بچه کباب خو نشته دی او که څه داسې رویه کنه نو کېدای شي د کباب وزې وهل وخورې راځئ ما سره کول چې ما کول چا کول چې ما کول چا کول چې ما کول وای کنه زما چې مرغان سیا یا خلکا زیرانه په موټر کې بوتلو موږ ته په غټو غټو غاتو نن تاسو ته لاسه ته لږه منډه دې ورپسې وغلې وه نو جمیل خان زوی به یې په ګوتو درغلی وه یا ښځه ګورې مازغه مې مه خرابوه که نه ستا په مخکې مې د موټر ډریور نه تپوس ونه کړو هغه نه وی چې ما نه په پټه کوز شوی دی نو اوس ما څه کړی دی برناکه مې ډریور د مرۍ نه نیولی دی وای کنه زما زویه موږ خو کباب او روټۍ هم دروړلو خو هغه هم واپس راوړلو د خوراک نصیب دې پکې نه و خفه کېږه ما موټر په ډرایور کې ښکاري هسې نه چې دا زوی دله په چا خرڅ کړې او پنځم جومات پاس زوی مې راته وي چې مورې که ستا اخبارونو کې همدغه خبرونه او یا هغه مال خپل زوی راغلی که نه هسې نه چې بچې یې خرڅ کړی یو نه نو ته د تانېدان نه پوره تپوس نه شو کولی چې چا سره لاړو نه نو تانېدا زما په کنډر کې اوسېدو خو هغه راته وایي چې یو بل کس ورسره و انګرېز و که انګرېزه وه هغه سره یې لاړو خارو خورې زیاته یې ورسولو اوس به څه کې ما ته خو دا خبره څه بل شان ښکاري یا د مرچکي مورې خدای ته وګوره په زخمونو مې مالګه مه دوړوه خدای بیا پیدا کړي که چای څکي نو کښېنه ګینې کور ته ځه زوی به دې راغلي روټۍ وله پخه کړه ولې وروره دا په تا څه چلو شو زوی ستاسو ورک دی او زړه زموږ په وینو جاړي زه خارو خورې زوی د خدای په خیر راغله او ګوړه راکره نه وه نو هغې له راغلې ومه وای خورې یم ګوړه ډېره خو دعا کوه چې خدای مې زوی کور ته راولي نو صاحب د قانون مطابق ما تاسو سره دې مېلمنو خبره کوله که نه او صاحب تاسو نقشه پوره وکړه زه خو په دې نقشه پوه نه شم او که هم پېژنم دا نقشه تاله چا درکړې وه دا ولې جي دغه د ګرنیټ نیکه ورکړي دي ګرنیټ ګرنیټ څوک دی برادر پلیز زه خبره کوم تاسو کې خیر ته پوهېږه دا ما ته ډېره موده وړاندې زما ګراد ګرانډ پا راکړې وه هغوی ویل چې دلته زما شجره نسب یعنې فیملی بیکګراونډ دی هغوی د مرګ نه پس زه دلته راغلی یم هو یعنې ستا مطلب دا دی چې ستا فیملی سیکشن هم دلته کې دی غبراوېږه ما زه به ستا په دې کې پوره امداد کوم Thank you. او که صاحب پکار دی که نه چې موږ دې مېلمنو پوره امداد وکړو د قانون مطابق که نه نو راځئ چې زه در باندې په دې ګاڼې کې توده ګوړه وخورم توده ګوړه واټ ګوړه دله کلی ورکه زه مړه د خدای خبر چې کوم ځای کې دې سبق ویلې ګوړه هم نه پېژني بلکل نه ولې نه ما ته تا لیدلی نه ده که نه نو ولې دې نه ده لیدلي برادر ګوړه په انګلند کې نشته نه نو هلته ولې نشته تپوس به دې کړی وي برادر زه تا څنګه پوه کړم زه پوه شوم راځئ چې زه تاسو ته ګوړه وخورم ما ماشین ګوړه به لږ وخوري چې خیر دی لکه څنګه ګوړه تیاره ده سلام علیکم ګوړه دا ګوړه دې ته Where is red? Red sugar? بالکل قانون مطابق برادر دا د شوګر کان نه جوړېږي غني نه جوړېږي یا خبره ده ډېره د حیرات یعنې very surprising حیرانتیا خبره ده مازغه دې خراب دی نو تاسو ستا ډو په سترګو څه لیدلي نه دي هسې تاسو پاتې کېږئ کوم ځای کې فلحال خو زما هېڅ ټکانه نشته خو زه دې برادر سره پاتې کېږم ما سره داسې وکړه
دا زما کارت والا په دې اډرس بازار نور رسې نور بندوبست بدل ازو کوم ثانک یو او کو فلحال ما سره دلته پاتې کېږي نو او ویلکم نه بس جی تاسو نه پاتې کیږي دیو ما سره جی ما تر کلی ته چلو ها اوکې see you again ولې چې تاسو بارګن هم شته بارګن نه برادر چاپ نو خبره کوي خمسته ثانک یو ثانکس ا لات اته سیب یو خبره مې کوله کنه مې چې دې بدمنی یاله کنه ګویا کنه سوچ وکړه چې څو خپلوان پسې در په در ګرځي او څوک د خپلوان نه پټیږي هم دې ته دنیا وای منشي صاحب دی ولایتین نه سره چې کوم دا بل له کو کنه دا د قانون مطابق څه ګډ ښکاري کاکا چاچی مبارک شه جمیل خان کور ته راغلو وای شکر دی چې راغلو کله زه خور پسې مړه کېدم کوم ځای دی چاچی आवाज نه دی څوک نیو هم ورسره ده نه مالې بس دا به ټیک هغه انګریز ورسره وي خورې مبارک شه شکر دی چې زوی دې راغلو ما ته نه وی چې کور لا به راځي که خیر خورې یوازې نه دی څوک مې هم ځان سره راوسته د جمیل خان پلاره چې دا مې مساک ته نه نو ولې ما لیدلو چې ته ما نه تپوسونه کې دا خو چې راشي نو پوښتنه به ته نه وکړو که نه جمیل خان پلار مسنه هغه مې سره واده کړی نو ښه ده که نه د وریجو غوړو نه به خلاص شو هسې د ناوې مرګ ډېر بېخوده کړی و اوس به ښه شي ښه هلته داسې کار وکړه او پالنګ باندې څادر واچو شاباله خورې کور دې مبارک شه دا کور ته رالم دا شکر دې چې ته راغې اوس د خیر راغې دا کور ته رالم هله دا تر غاړه وځه که نه په خیر راغې مبارک شه په خیر راغې پرېږده مړه ولې په بازار کې دې ولیدم نو ځان دې را باندې نانجاړه کړو وای شکر دی زویه چې راغلې تا ته څنګه یادېدم شپه ورځ دپسې په ښار کې ګرځېدو کاکا دا ښځه څوک دی وای زویه زه دې مور یم که نه ته راته وګوره نه نو تا ته چا وې چې ته مې مور یې ځه چلېږه بیا په خپل حل شو ولې زه دې نه پېژندم ته راته وګوره مور دې یمه مور یې نو داسې وایې ته چې مور یې به که نه ته څنګه یې کاکا ښه بس ښه یم بچې خو دا ښځه در سره څوک ده د چا ښځه مالوی میمه یې ځان سره راوستې ده کومه میمه بچې دا راته یادوم راځه لورې راځه وای لورې ستړې مه شې راځه دلته کښېنه د جمیل خان پلاره وګوره که نه څومره ښایسته انګور مې ده لور مې پټه ته نه رالم چې په سر یې کښه بچې دا دې خواښې غونته کېږي او زه دې سخر غونته کېږم زه چلېږه په پاګلانو ووړېدو هله ښځې سپېلني ورته لوګې که د انګور د مرۍ خرابه ده اواز یې غټ غټ کېږي یخنۍ والې ده د خدای نېکبختو جینۍ نه ده هلک دی زما ملګری دی دغه نه راغلی دی انګلینډ نه راغلی دی هله ښځې پرده وکړه دا خو هلک دی د هلک او جینۍ ډو فرق نه کېږي ځه خورې مونږ لاړو بیا به راشو راځئ جینۍ یا الله توبه دا څنګه ځل دی په تګ او په جینۍ کې خو فرق نشته ته په خدای باندې اعتبار کې چې په ډومبي ځل مه ولیده که نه بالکل د ترور په شان ښکارېده بلکې ترور مې ده او خبرې ما ته څه وایي ترور مې جمیل خان زویه د مور او پلار نه تپوس کړی یو که نه اصلي بیا ورپسې ګرځي دا مور او پلار مړه دي ځکه خو دلته راغلی دی که نه دا ما ونه پېژندې چاچي یا زویه په خوشه دا د مور ده څنګه یې مور یې ښایي دا سړی دلته څه کوي دا څوک دی د کوم کلي دی وایي زویه پلار دې دی که نه بالکل ما ته خو د نیک په شان ښکاري برادر پلیز ته کار کې هم داسې ټوکې کوې I am hungry. لنګره کې ولسه وټکوي چکني وته کوي لګا او نو برادر زه کوم دروازه بندوبست وکړه وګورئ وایي زویه روټۍ ډېره د شړشمو ساګ او سوکلک مې پخ کړی دی دا دې اوس یې دلې راوړم ښه هله شابه چا کول چې ما کول چا کول نه میرم نن به پیسې درکوم نه میرم شرمنده کوئ مې ما شرمنده کوئ مې ما شرمنده کوئ مې ما دا په تاسې چلو شو ډیډي مې را روان دی ستن مې ونښته ډیډي دې چېرته دی ډیډي هغه لرې اسمان کې اجاز یې روان دی زما په خیال ډیډي مې پکې ناست دی خو زه ورځم ریلوې سټیشن ته چې ډیډي پیک اپ کړم جاز او په ریلوې سټیشن واو پلیز تاسو ځئ
یا لکه تو ګوره هغه سړی لاړو که نه زه ما ته پته نشته زه یې لټوم ډېډي ته ما ته پته وه بچي چې ته به زما نه پټېږي خلکه دا د نن زمانې اولاد دی ما راته ګوره خانه ما راته ګوره ته ما نه پټېږي بچي ته دلته څه کوې ډېډي دغلته فلیټ کې اوسېږم که نه ولې هغه زوړ فلیټ هغه ځای نه خو خلکو راوشړلو موږ به د شپې ریاض کوو که نه نو دا هغه ځای ښځو راپسې کوټه کې راواغېشتې او د هغه ځای نه روز غلولو وی چې زموږ ماشومان چې دي که نه نو کتابونه په کور کې په ځای پرېږدي او ستاسو تبلو باجو ته په کور کې ګډېږي لګي ډېډي ما تا ته یو ځل ویلو چې زه دا هر څه نه خوښوم ستا دا زما مستقبل خرابېږي زه به چاته څه چې زما ډېډي څه کار کوي وایه فنکار دی که نه نور به ورته څه وي یاره چې دا خلک ولې دې فنکار ته په چپه سترګه ګوري ډېډي ته پېښه او ستا کار زه دنه لاړم زنو زم د ته خپله موسیقي نه بخماو ما راته ګوره خانه ما راته ګوره ما راته ګوره خانه ما راته ګوره رنځورې جی ډیډي یم د بدن ټولو اندامونو ته مې ډېره تسلي ورکړه خو د ورزش په ځای زه بل خوا وخوځېږم چې لورې دا په ما څه چل شو نو ډیډي زه څه وکړم په کې ته داسې وکړه چې د قانون مطابق راپاسه او دا کړکۍ پرانیزه چې د موسیقۍ اواز بغیر د سلو رکاوټه راځي داسې لو اواز راځي لکه د موسیقۍ په مړۍ چې ټاخپی خي نو ډیډي تاسو موسیقي څه کوئ خپل ورزش کوئ نو کله به ته بیا ما نه خواله نه اوسي که نه نو داسې وایه که نه چې ګډاټه مې زړه شوی رخ خو د کې شته که نه خو دا ورزش دې هسې بانه کړی دی زما نه څه نه شرمېږي ښه د زړه د خلاصه تاو شه واورېدې دوی دا خبرې دې واورېدې د مور د جاهل خبرې دې واورېدې تا ته څه پته ده چې موسیقي وایي څه ته په موسیقي کې څومره اثر وي د ډاکټر په یو نقطه کې دومره اثر نه وي لکه څومره موسیقۍ په یو سور کې چې دی نو ډیډي تاسو هم خو ورزش کم او لکه د ټرافیک سپایي اشارې زیاتې کوئ لورې د سور تان مې سنګت نه خوري بیا که نه هله بچه وګوره څوک دی به منډه او ځپې هله भाई जी सलाम अलैकुम دا جمال الدین صاحب له مې ډېر تازه تازه ګلونه راوړي دي پوه شته تا سره خبرې کوي څوک دي ډیډي د اکبر صاحب نوکر دی ګلونه یې راوړي دي ورته وایه دلته راځه خو د قانون مطابق مانجی جمال الدین صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام شرمېږه مه ستا پرسنالټي داسې نه ده چې تا نه به څوک پرده وکړي ځان پوه کړه او بل خو دا ده نن سبا د ورځې زه ځل ګلونه وړې راوړي په ما باندې چې ډېر زیات ګران یې ډېر تازه تازه ګلونه مې درته راوړي دي دا واخلئ خدا زه دې خو ولاړ مې لاس تسلیم نه شو اصل کې زما دا خیال ډېر دروند دی نو ګز لاس مې ځکه دې خوا زور کوي لاس خو زما هم ډېر دروند دی د قانون په مطابق د چا اوسط درته ځکه نه کوم چې په حسن کې به دې فرق راشي او د کېناستو درته ځکه نه وایم چې د دې ځای نه ستا تلل ډېر ضروري او که ته دې تږې اوبه څښې نو باید بمبه ده هغې کې اوبه وڅښه او په مخه دې ښه ډېره مهرباني زړه خو مې نه کېږي چې لاړ شم خو ځه بیا به بل وخت حاضر شم سرویټ جی صاحب چېرته تللی صاحب زه د جمال الدین منشي کاکا سلام له تللی وم هغوی په تاسو سلام راواستولو هسې د سوروسو هسې زه ګورم چې ته دا سترګې مرګې ډېرې داسې پرنجو تورې او دنداسم مګې خیر خو دې اصل کې صاحب چې کله زلمی د سپرلي هوا ووایي که نه نو داسې چل پې کېږي او زه وایم چې زلمې خدای ووایي نو داسې چل پې کېږي ته خو په کور کې وینې نن سبا او صاحب زه کله کله د بار هوا خوړو دپاره بار ځم چې زړه مې ښه شي که نه نو بیا واپس راشم دا ډېره د بهر هوا چې ده که نه دا کله کله بنده د دننه هوا خوراک باندې مجبوروي ورشه که زما خبره رښتیا وي نو چې د دننه هوا در باندې وخوري ډېره ښه ده صاحب
ډېډي څوک دي جرمن مې په شولې کې لوري راځئ راځئ دا خو زما مېلمانه دي ویلکم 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 وعلیکم السلام په مخم ښه جي څنګه یې جي هسې جي تاسو ما ونه پېژندئ جي دا کور تاسو ګڼئ که نه چې لکه ستاسو خپل کور جي انکل تاسو څنګه یې زه ښه یم پلیز انکل ته وایم زه ښه یم دا توتي په پنجره کې ولې دی بند کړی دا د کوم علاقې توتي دی توتي چیرې خوري خواهشه مړه زه تا ته توتي کارم څه شکل وګوره شکل وګوره دا ډېرې جوالي سلمې دي هر وخت ټوکې کوي اسی تاسو ته په راتلو کې دلته څه تکلیف و څه تکلیف زما ته دلته راتلو کې څه دلته ولې راتلو ولې برادر پلیز دا ته څه وایې کله کله خو ماته یقین وشي چې پوره منټل کیس ما سره ګرځي دا خو زه مې یم که نه کښېنې پلیز هسې زه خو وایم چې اول به چای وڅښو او بیا نه جي نه جي اول به جي کباب وخورو کباب پسې چای وڅښو ځکه چې بیا به خوند وکړي جرمنه څه کنه وشه نو څه د چای ډوډۍ څه د خوراک بندوبست وکړه څه ورشه که نه ډېره منډه که شم زه راځه زه راځه تاسو پوه کړئ چې راغلئ ستاسو د رهایش دپاره به زه تاسو له خپل د کرایې فلیټ درکړم اوکې تھینکس चाकावल चे माकावल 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 गिरचा बिरदामू नदी गिरशुम द बाजारुना सिंखवार जालू नदी गिरशुम द बाजारुना आओ गिरशुम द बाजारुना चाकावल चे माकावल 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 गिरचा बिरदामू नदी गिरशुम द बाजारुना सिंखवार जालू नदी गिरशुम द बाजारुना आओ गिरशुम द बाजारुना चाकावल चे माकावल